अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أما بعد عشق محبوب خدا اے دل جسے حاصل نہیں عشق محبوب خدا اے دل جسے حاصل نہیں لاکھ مومن ہو مگر ایمان میں کامل نہیں شاد هنن مجبوری ماده زد انجمن جلسی چینو دی تویم چې مال ګمنډي کې زما تقریر گدی او دسه بار بار دننه مې مراولي خدای بندگان س عقل کوي س فکر کوي س سوچ کوي علماء دیوبند د رسول الله دشمنان او پدې کې سخانه کې دا الزام هم لګي چې ټای کتابه ده ملاټه ټای کتابه ده ملاټه خبر خلاصه ده اختر پټ میړه نه ده یو سړی ما سل غزا ټوپ والے دے ودا غز دای میدان علماء دیوبندم را میدان تکای او اسی ٹائی کتاباں دے ملاٹے ہیں تے تو 100 کتاباں دا ملاٹا ہے رازم پدے کے سخانہ کے کتا داربی دا کتاب دو کرخ صحیح ہوئے لے زبدا گیرہ کلا نعرہ تکبیر علماء دیوبند دعا کر اس افسوس دا دے کنا ہوئی چھے دیدن میں کورتا والا یاوڑو پا قدرمن اشنا میزان بے قدرہ کرن اس زتا سو چپو یو لیشم چھے عربی زدکڑے دا پارا کم علوم ویل پکار پا دے اس زتا سو چپو یو لیشم پدې ته څه پوي
ز تاسو نشم پوهیږئ عزیزان په پاکستان کې نه په ټوله دنیا کې که علم دی نو صرف په دارالعلوم دیوبند کې که په مصر کې په ټاپ پاس کیږي نو عالم د دیوبند به پاس کیږي کپم دا چغې مو وایي که په مدینه منوره کې په ټاپ پاس کیږي نو عالم او شاګرد د دیوبند پاس کیږي د پیغمبر په خوا کې خو فرست طالب د علماء د دیوبند راځي په مصر کې فرست طالب د علماء د دیوبند راځي بل مور راوړه او خایا بل سړی او خایا عزیزان علماء دیوبند هغه خلق لری بنظم دا لن تاسو سره قاسم علی خان جماعت ته پدې کې د قدیم نا ائمه علما د دیوبند را روان پدې کې مولانا عبدالحکیم د پیښور مشر دا څوک پدې کې مفتی عبدالرحیم د شیخ الهند مولانا محمود الحسن شاگرد هغه څوک پدې کې مفتی عبدالقیوم چې هسپتال کې لتار شو خو سای د باطلو په مخ کې ټیټ نه کړ نعرہ تکبیر مولانا عبدالقیوم بابا زئی فی الحال لوګي تیرې کړې دي دا کې سخانه په گواه ده دا په خبر په گواه ده نهارې تیرې کړې دي لیکن شمله کرو کجبی پہ سرے کفن کرو کجبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پل پس مرگ ہم نے بلا دیا ڈائلا سکے کرو کجبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پل پس جیل میں نے بلا دیا په بستر موت پروت ته د پټکی شامله ټیټه نشوه په دې کې سخانه بازار کې گیټ نونی ساتر ګنټګرا پورې او تر کریم پورې بازار اور تر گاڑی خانے پورې یو دکاندار دې په دې کلمه تیر کی چې مفتی عبدالقیوم چاته ویلی چې ما تفلانه تکلیف دا څوک دا علماء دیوبند زما عزیزان تاسو به خای ماته چې پلانې دیوبند خوده او داسې ورانه هم کوي نو په دیوبند کې یو طالب د چا کېړای پټی کړي نو مولانا مدنی رحمت الله علیه ته چاوي چې جی هغه طالب مانه کېړای پټی کړي هغه بچیا چې کېړای پټی کړي هغه ته طالب مو وایا دا غلو د طالب په شکل کې راغلی خو بدر چاکی مجموعی طور دیوبند جوړ کړه د جناب محمد رسول الله په نقشه د دیوبند نقشه چې د زمکه د پاسه یې خوده کېدا پیغمبر به د شپې د دې نقشه واچولا او علماء دیوبند وی چې والله چې سحر به د رسول الله قدمونه ملتخ کړي علماء دیوبند رسول الله د دشمن رسول الله نو نی منده عزیزان شیخ الهند تیو سړی راغی حج تزم سوکم
وی بچی مال به دو تحفه راوړي، دو تحفه، یو د روضه مبارک خاورې او یو د مدینه منوره قجوره، دواړه ولا راوړي. د روضه مبارک خاورې شیخ الهند پر رنجو کې ګډې کې او پسترګو کې به چولې، پسترګو کې. وی بے اس سے بڑھ کر اچھا سرما اور کون ہو سکتا ہے. د مدینه قجوره چای او خوري داغه هغه ګټ کی. تاسو خود رسول الله عاشقانو ته کجوره ورکړ، یاره ته د حج کجوره ورکړی تاسو چې جی دا د مدینه منوره کجوره ده. کاغه ګټ کې دوی په وړاندې کې اونغه ورزول زما په د مخ تو کوي. دا عاشقان چې دي کنه چې ګوره ورته د بازګل کو تک به وي بادام عاشق رسول دی. خیال دراغه وي تعین الکوتک للبازګل، دام عاشق رسول دی. بڑا عاشق ہے، بڑا عاشق ہے جی قربان، بڑا عاشق. کس دا عاشق ہے؟ یا حلوا سلام علیکا، یا پلیٹ سلام علیکا. پدې چوک کې پرون جلسه وا پالوا او په چارنو کوله تاسو را ټول کړی وای. الحمدلله نن مونږه په وګي ګډه دل تکینولې الواګانې در باندې تقسیم وای. دیوبندیان د رسول الله دشمنان نه دي، د الواګانو دشمنان دي، د کیرونو دشمنان دي. د رسول الله د توبه استغفار، د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دی کپ خیال کې او خبر ادا سے تیرا شوا چا د شان اقدس خلاف وا عمر لب کافر او بیڑا بد تباہ. عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم شان داغه مقام کړه غلطه اسی رسول الله د دشمنه وای. رسول الله صلی الله علیه وسلم نور نی مند دي، نور ما ته وګورئ خو پښتو انکو پوهیږئ کنه، نور نی مند. دا یو مسله د انګريزانو زمانہ کې چیر شوی و. انګريزانو وی چې دا دیوبند خو موږ د پاره یو قلا جوړه ده او مونږ تبا کوي، راشي ولدا سه سم مسئله پیدا کوي. نو مال را خوشې کو مسئله پیدا شوي، علم غیب شتا او نشتا او رسول الله نور دی او نه دی او حاضر دی او نه دی او حاضر او دا مسئله پیدا شوي. علماء دیوبند ته اون خطر ور سره او انګريزان د خیر په غونډای کې ناست. اوس دې طرف نه مال را روان دی، دې طرف. نو مونږه خو کمزوري یو کنه، کمزوری خو یو، پیسو ته نه شوټینګ. به قسم په خدای دی چې په دې په خبر کې یو مولا دی، یو سړی ولا راغی وی جی خزمه پدری کانی طلاق کړی دا څنګه چلو. مال راغی، مال پدری ویلو، ما یو دو درې دی ویلی دی ویلو، ما دا خو طلاق غلیظه دی او حتی تن کې حزوجن غیرانه بغیر بکار نه کیږي چې بل ته نکاح کیو. وی چې دا خو ډیره ګرانه ده، د پښتو ملک دی. ما چار څین زڅو وی څه گنجائش به ونشي، مال بالکل نه کی. وی چرته یو ګټ کې یو ګټ کې څه پیدا کا. ما وی چې بالکل نشتا. لاړو صاحبہ لوی سړی ته ورغی او چتلو نو دا په خبر کې نن بیان سحر روغنه پخای پیژنې وړي په ومګیو دسه هغه او پکې لګالوام کې فجی دا مې وروړي دي. ها ډېر ښه چای اوس سبا بیا پدری مورس چورغه ویډیو مسله ته خلا وڅ ودا سي خزه ته مې په غوسه کې وې چې یو دوا درې دا ټکه مې یاد لري. بعضی سړی راشي چې مولانا سے په غوسه کې مې وې چې یو دوا درې نو په ایمان وای چې پر رضاوم سو خزه پریدي چې په غوسه کې نه
یعنی په خوشاله څوک خزه پریدي چې په غوسه کې نه، خو غوسه یې نو پریدي کړ په غوسه کې وی جی دا سي دیو دو درې مې پوي نو او بالکل غوسه کې او مزغوم انکار نه کول نو ورته وی چې کل تو وتامینا کل وتامی سبا بیا سه بروغنه سچ دا دغه یوړي قتلمه او یو امړې د لاورینا خوشبویدار او مزیدار دیکھو ګورئ د خار خلګې ملوانه جړې نه الوا خورن لاوري دی الوائی کینه مکا چھوڑی ایک مولا ته تو 10 کے لاوري دی دکان ته سویلے کھلوتا ہوئے ملک تاسو وران کو ظالمانو نامې زمون بدنامي تاسو سار دی الوایانو باندې وګورئ چې څوک ولاړی دا پوره او قتلمه تخره او کزیو ما خو کپدی 15 کال کې خورلی زهر به می خورل بیا سبا یوړې ورته وی چې دیتا اس گورا گالنو گول مگول رقصی ہیں کسی نو کہہ نہیں تے راتی جا کے اپنی رن نو کہہ کہ تنے منو قبول کی تو ہے او کیسی ہاں تو کہہ کہ من بھی تنو قبول کی تو ہے تب بس نکاح ہو جیسی خود دوسرے ملا کو نہ پوچھئے ظالم نے ملا تباہ کر چھوڑ سنی تے ہفتے وچ کدی کدی تھے آیا کر آغخ پہ پروت وہی تیرے جت تو قربان جاواں میرا تباہ گرک آیا انہا ملوانے نے اور بجلی گرد ملا نے بھی منو تباہ کیتا آیا انہیں بھی غرق کیتا ہے کہ بالکل روانی ہوندی ورتے ہوئی چی بجلی گر ملا نو چھوڑو بڑا ظالم آدمی ہے اتھے کدی کدی آیا تھا کہ گل نو گول مگول رکھ کے دیکھو گو رہی نمونگا طبعی طور کمزوری خویو کن ٹنگے دے نش پیسو تب مونگ سنگ ٹنگ شو دالین اس دے طرف نرا روان دے تاسو دے خبر نہیں دے طرف دا طالب پا شکل کے را روان دے دا مدرس پا شکل کے را روان دے دا امی او دا عوام پا شکل کے را روان دے دا جی او دا شیخ او دا تسبو پا شکل کے را روان تو دی خبرہ پوئے گی دے طرف تاسو گوئی دے خبر بد ہائے ہوئی ہائے سو شو لکا وہ جماعت کی جگہ رو شو لکا پسو شو وہ دے استاذ ہوئے چالوان نشتا چاوشتا چاوی نشتا چاوشتا چاوی نشتا ٹاس ٹوس پہ جوڑ شو غوبل جوڑ پادیرہ دا غوبل جوڑ بازار کے بدا غوبل جوڑ دا دا لے پیسوں تٹنگے دا ڈیر گران ہمیشہ دا پارا مسلمان قوم کی طبعی کمزوری ضرور شتا او داغی ایمان دا فساد دا پارا ډیر زر خرید کی اگا ورزی یو بم را تچاو خود مسلمان راوڑے دے او اگا بم دے چه سلور خپی دی او اگا دا سے دے چه بس سشی پورے ہو لگے مقناطیس تے اگا پایو کے ان خلی او داغی امیخ کے تیزے ٹیمنگ فکس ٹیمنگ شروع شی چه ٹیمنگ شروع شی بس چا وقت اور چه بلنگ شی دا مسلمانان روڑی تاسو خیال راگی چی نو یو طرف تا خو په ملک دا قهر نازل دے دا عذاب پہ نازل دے چی روس او امریکا تا تباکول غواړي اب بیا خبره نه چی یو درې ګړګړی مونږ ترالی گلی دي نو امریکا زمون ډیر ښه دوست ہے ہمارے بڑے دوست ہیں ہمارے دوست کا پتہ سن 71 میں بھی لگ گیا تھا دادا بیڑا در روانہ دا او ست بیڑا دا او درانا چې بنگال رانا بیل کو بیڑا زمون تباہ کړه او د دې خبيث ملک بیڑا لارا رسیدل نه و نو پاکستان همیشه د امریکای په غلو ټیزونه چولی دي سوټ امریکاو کی او ټیزونه په پاکستان اچي راکټ امریکا والو زئی او ټیزونه په پاکستان اچي راکټ روس والو زئی او ټیزونه په دوی اچي ته په خپل ملک ماته سیزدان وخایا تا تر اوسه وکړه څه چین تا نه رستو آزاد دی
امریکا روس تیریږي روټي خلاصه تا وکړه یو جی پی را دغه کړه دی وای دا پاکستان جوړ کړي داغه سپیر پارت هغه پارټس د بار ملک نه راوړی دی ډیبرای په دوی ټیټ کړی وای دا مونږ جوړ کړي ډیبرای په دوی ټیټ کړی تا ګورو جیپ جوړول بای ملې ونای شو په ترجمه باټینګړ واړی تا ګورو جیپ جوړول تا ګورو جیپونه خو انډیا جوړ کړ جازونه خو انډیا جوړ کړ نن بحری بیړه د هندستان په اوبو کې چلی بحری بیړه نن هندستان ایټم جوړ کړي تتل نه امریکای ته چې چغه دی والا چې جی تر سو پورې ز صدرم ز ایټم بم نه جوړو خو ته مخه پکېګا وی ورته کنه مونږ به ولې ایټم بم نه جوړو ولی به نه جوړو زکه به نه جوړو لکه چې عرب لګیا دي د اسرائیلو د لا سوال خوري ټکول خوري بهای ولا تبا کړه اسرائیلو سپورټ کوي امریکا دغه سبا مونږه میټم نه جوړو چې دا سیلاب په خیر خیریت را باندې زر راشي او بس پړکاین زکه به نه جوړو کله اسلام یعنی یوازې قاضیان مقررولو ته د عمل پاتې دی بس قاضیان الوی اسمبلی پاس کړ قاضیان اوس ته به ګورې چې قاضیان ډېر څو دا قاضیان به کنه چې ګل نو ګول مګول رځي کیسه نو کې نه قاضیانو ضرورت نشتا ضرورت د ټمبم او هډروجن بم ده عذاب او سیلابم په سر ولاړ ده قاضیانو ته ملک نه ده پاتې کدا ملک شریعت واری اول خدا ملک وګوره دیخوا وګورئ د زمکه په سر د سیم ملک خای چې به یک وخت پکې درې قانونه چلی د زمکه په سر تعزیرات پاکستان شتا مارشل لا شتا او شریف بنچونه شتا ټیک شو د زمکه په سر سره اونی و پولیس الکه څنګه چل کې مسلمان شریعت بینک ته وړاندې کوم ویجل ته بچي ولاس کټ کول غلا دې کړی دا وای بل و مارشل الله ته وړاندې کوم الته بچي وی کوړې وای دینه مم ساته خاط تعزیرات ته وړاندې کوم الته څه چل دی وای دب کا شب کا نہیں ہے انجه دوزخ موزخ نہیں ہے انجه دب کا شب کا بس ټیس ټپاس بوشي او ضمانت بدیوشي را خلاص وای جی شریعت تمم سلام دے چې ورمخامخ مې نه کې او مارشل الله تمم مخامخ کې دې بل تمم ورمخامخ کې نن د ملک قانون داسې دی چې دنیا د شریعت نه انکار کوي لګیا تاسو داسې مسلمانان یې چې غلاو کوي او دا اقرار کوي چې ما شریعت ته وړاندې کوي داسې مسلمانان یې تاسو کما تکونون یؤمر علیکم څنګه چې یې داسې بدر باندې عمره راځي خدای پراسته اوس همغه وایو کنه چې دا خنه ده دا بخشي دا خنه ده کدارغه ګوره که خشو کدارغه ګوره که خشو کدارغه ګوره که خشو والله چې دا لار شو بل راشه د موګي کی سبي چې سو پورې تاسو ځانونه نه ټیکړي او اسلام در کې داسې نه راغله داسې سردار کونین جناب محمد رسول الله ته یو خزر اعلی چې یا رسول الله ما زنا کړی دا ما باندې شریعت جاری کا چې آخرت لا پاک لاړ شما سردار کونین ورته وی چې بیبي ستا په خېټه کې چې کوم ماشوم دی چې دا پیدا شي بیا راشه لاړه لس میاشتې تیرې شوې بچی پیدا شو په غېږ کې راغستی دی یا رسول الله ماشوم پیدا شو په
زما حد جاری کا چې خبر آخرت تا پات نشي. سردار کونین ورته وی چې بچو داسې وکړه چې لاړه شه د دې ماشوم 2 کاله د پيو میاد دی ته به ولته ورکې چې د پيو میاد تیر شي بیا به ګورو. پیغمبر غرض داو چې دا لاړه شي د خدای بنده بیا به ناراضي چې بچي. 2 کاله پس بیا رااله ماشوم غي کینه ولادای ورته یا رسول الله وګوره زما دا بچی روټي په خپل خوړې شي ماته ضرورت نشتا. اوس ما باندې حد جاری کا چې ما میله می خراب نشي. پیغمبر وی صحابه ته چې د خدای بندگانو دا په خپل ایمان کې څومره صادقه ده. بوځي مسله دا ده چې خزه ਸੰسار کیږي نو تر نامه پورې به ورته کندو کنيو پزمکه کې به دومره خخه کېو پاس نه به پکان ولي چې پکې مړ شي. کانی وشتل شروع یو صحابي په دې مخ پکانی وشت هغه یو आवाज جناب محمد رسول الله صحابي ته په غوسه شه ورته وی زما دې په خدای باندې قسم وی دا خزا په دې خپل ایمان کې دومره صادقه ده کده دې وای ثواب زما امت له خدای ورکینو یو بم دوزخ تلاړ نشي. نعرہ تکبیر شان صحابیہ. دا ایمان به زمونږ شي چې مونږ د شریعت په مخ کې اقبالي جرم وکړو. دا ایمان خود عمر فاروق د زویو ډاکټر صاحب کتاب خود چې خدای ته وګورئ د خدای غلوې ورځې ته وګورئ او بدبخت او ذلیل قوم او شرمېدل او رسوا او ذلیل تاسو خپل خزو سره فیصله نشئ کولای. خزو سره نن 1400 کال وروسته ته د صحابه فیصله خزه د ټیکسي لارې د تاتانې سورلې پکې کینی ته د صحابه فیصله تاسو چپشا تاسو خپل خزه نشي کنټرول کولای. خزه دا پرون چې په لاهور کې جلوس راوته دا د چا خزه دا د چا راوته څنګه ما ته ډیرو خلکو وی چې هاي خزه واله ما مونږه ټول عمر والی نو کدوی واله شنو څو مونږ هم کوته کې خورلې دي په دغه پل روانو او دی پل کې را د پولیس چې د لار بند کړه هغه باندې سي زما د خېټې تنیول مالک خیال کوه ظالم دا خو تیر ده خیال مراغی نو مونږه ټول عمر ما ته وګورئ چا چې ملک خوړو خدای دیو کی چې واده مغیو ملک تاو ما خوړو زما استاغو بیړه تباشو غټو یو د انبر سرو می خلیا چو دا ونډه او مال جوبنه د پاکستان څوک خوري کله د تنگو پنسو فیشنی کله د ارتو پنسو فیشنی میاش کې ولا لفظ جوړه بدلاوا او را بدلاوا او دا دون دونای بډین به راړین به وسګورې د تنگو پنسو فیشن شو نوګت کمیس په ولا کې او تنگي پنسي به او د دې اچا درایو ګور دا چې په لار رواني دا ګوتیم داسې نیولې داسې بدرته وګوري په د الیکشن کې یو داسې وا زما ډرایورو ما سره نو ماته وی چې مولانا زب دغه خو ماته ویم او کته خدای راستي کزم تعالی ووټ درک ته دې سترګو ته خو وی وګور ای شرمېدل یا قوم شرمېدل په دغه کوچی بازار کې د چا خزو د بډو نه تانو نه راو باسي ای شرمېدل دې کې د چا خزو په بډو باندې تانو نه والی شي په دغه مینا بازار کې د چا د خزو ناپونه درزیان اخلي د چا د خزو ناپونه اخلي ای شرمېدل تاسو کتابونه لیکئ نن 1400 کال مخکې د حضرت عثمان
عثمان چې د چا متعلق جناب محمد رسول الله ویلیو چې والله عثمان سوزله جنت په بیا غست هغه عثمان زما عزیزان هغه عمر چې چا زوی راونیو د دې سر د وختونه وې تا پلانې خزي سره زنا کړی نه وې اوسه انکار دی ولې ونکو وې پلار یو می ګناه کړی او دویمه ګناه نشم کولای چې دروغ وې پلار ولار دی او امیر المؤمنین دی او جلاد روغ وې لگاوې کزما دازوې سل کوړې پلار ورته ولار کوړې لگاو شو جلاد ته وې چې واورا دا د امیر المؤمنین زوی دی کتا دا پزړه کې وې چې پلار ولا د لګرورو به وهما نو زما غاړه د اخلاصي او په قیامت کې ته پويګا او ستا خدای دی پويګي وਹੀ به سم به وਹੀ اتیا کوړې چې د عمر فاروق زوی لګې دونو پلار نه او بو غخته پلار ورته بچیا دې کې شک نشتا چې ستا د هر یو وای سره زما د زړه نه ویني جدا کیږي خو بچیا یو طرف ته د خدای حکم دی الزانیت والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده قرآن ویلی دی چې غیر محسن زناکار سړی او خزه سل دوره وای نو یو طرف ته د قرآن حکم دی او بل طرف ته د زوی مینا ده اے بچی استاغون دی زرګونه زامن دی د خدای د حکم په مخ کې قربان شي هغه عمر خراب دی او تاو زخی زویم چې زمونږ دا خلی دا غلدری دی زخپل خلا د دې قابل نه ګڼم چې د عمر نامه پیو هغه عمر او هغه ابو بکر چې په مدینه منوره کې ابو بکر د رسول په یو لاس پروت دی او عمر په بل لاس هغه عمر او هغه ابو بکر چې لحد کې خخیده شګه وګرځې د لحد ته صحابه بیا خخترا لری کړی چې را لری کړی چې ګوري د رسول الله د روزه نه د رسول الله لاس راوته دی او ابو بکر ځان ته غاړې استه دی و ابو بکر زه خو ډیر وخت نستا په انتظار ما هغه ابو بکر خراب هغه عائشه د ابو بکر لور چې معمولی غوندې خبره صفائی د قران کې وګورئ مستقل رکوع د بیبي عائشه په صفای کې قران نازل کړ هغه عمر چې په قران کې څومره آیاتونه د عمر د مرزا مطابق نازل شي د خزو د پردې آیات د عمر تقاضا وا نو الله د عمر د تقاضې مناسب دا حکم نازل کړ دا خو ښکار خبرې دي پټي خبرې نه دي زما استاد جنگ د دین جنگ نه ده پیغمبر نور ده نور ده و دا رسول الله نور نه مني راشي خبر خلاصه د پیغمبر منس کې زلګیا زوام چې د خدا په خدای کې څومره نورونه دي دا د رسول الله د خپو د خاورو نه قربان شي نور خو خادم ده دا لایټ وګوره نور ملائکه نور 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 سپوږمۍ نور ستوري نور اور نور بجلی نور
تاسو پوه شئ دا ټول الله د انسان د خدمت لپاره پیدا کړی. تاسو وایي په ایمان که زه تاسو ته هم چاله که تاسو نه د راډ مرتبه زیاته ده تاسو به غوسه شئ که خوشحال بشئ. دا نور دی او تاسو هم چې تا نه دا راډ ښه دی نو که دوه لکه ځل رڼا ورکوي چوپ کړو نه یار خدا نوم دوه لکه ځل دا رڼا ورکوي ته به وایې چې راډ نه زه ښه کړم. راډ څه شی نور څه شی دی د جناب محمد رسول الله د بشریت په مخ کې. جبرائیل نور په معراج کې سدرۃ المنتہا ته چې ورسېد نور مخکې تلونه انکار وکړو او بشر لاړو د خدای په دیدار مشرف. الله جبريل النور طال نزي ويا رسول الله دې نه مخکې ز چرته نه ما کدی ځنه می مخکې قدم کې خونو دا وزر بمي وسوځي څه چلو جبرائیل نو چھوڑ کے واگ براق دی موڑ کے جلوہ دیکھا نور دا آگے قدم یوں لاریا تیری خاطر پیاریا ای گلزار کھلا ریا عرش بری اتے آزرا میرے محمد پیاریا. نور سدرۃ المنتہا کے پاتش او بشر لامکان تلاړو خدای سره پدې سترګو ملاقات پدې خبره پوهیږي. نور تر اوسه پورې د خدای ذات لیدل نه دی او جناب محمد رسول الله پاغس دیدار مشرف شوه. نو زویم نور کې به جګړه نه کو زید نور نم یو 2 لکه پوړی اوچت منم نور ته خبره کوي نور نه زیات من. نور څه شه دی زما د سردار کونین الله نور سي سردار کونین زمانه ده یو يهودي دی هر وخت سردار کونین تکنزلی کو پستر ګړون ډېر علاج وکنه بنا کې چې نه بنا کې د خزه څه چلو کو چې د حضور د قدم لاندې خاور مبارکه راواغسته او خاون ته راوړي چې دارو می درته راوړي سلای په کې ګنده کو سترګو کې واچ یو کې چې بلک چې ګور سترګې دومره دم داسې دي خزه وې دا هغه چا د خپو خاورې دي چې چاله تشپا ورځ کنزل کوي وې ښا تا د دشمن د خپو خاورې مالا په سترګو کې واچولې چاړه راواغسته ویست خو چې ویست لاندې نه نورې وشو چې ویست لاندې نه نورې وشو आवाज ورته وشو چا بدبختان تا پکې دا سرانجا چولی کتر قیامت او باس دا بنوري کیږي. مولانا وای خاک طیبا از دو عالم بہتر است خاک طیبا از دو عالم بہتر است اے خنک شہر کے آنجا دل براست. اغا خاورین د قدمونو د جناب محمد رسول الله د دوارو جهانو نه بهتري دي. اهل سنت والجماعت تفصیل در تنکم نم بموردلی بیاي واوري د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې د جناب محمد رسول الله بدن مبارک د کوم خاور سره لګېدلې ده هغه خاور د عرش معلا نم بهتري دي. دا عقیده د علماء دیوبند. هغه خاورې چې کومه خاورې د سردار کونین د بدن سره لګېدلې دي هغه خاورې د عرش معلا نم بهتري دي. دا مولانا مدني
ملفوظاتو کې شیخ الهند هغه ګټ کې د قجوري معده او په خپل دوايي کې واچول. خبره درته یاد ده؟ هغه ګټ کې د مدینه منورې معده کړه په خپل دارو کې واچول. وې دغه نه لوی بهترینه شفا به بلو کوم دارو کې وي چې زما د محبوب د ملک د قجورو ګټ کې زپدارو کې واچوم. دا عقیده د علماء دیوبند. زما عزیزانو مولانا مدنی ته یو خط راغی د خپل مرید چې زه حج روانم سه هدایت راتاو. مولانا ورته وی چې خون دل پینے کو اور لخت جگر کھانے کو خون دل پینے کو اور لخت جگر کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانان تیرے دیوانے کو. بیا ورته لیکي چې بچیا چورسی بکوے دل بر بس پار جانے مستر چورسی بکوے دل بر بس پار جانے مستار کہ مباد بار دیگر نرسی بدی تمنا کہ مباد بار دیگر ورتوی چورسی بکوے دل بر اے بچیا چې د محمد رسول الله کوسي تور رسیږي چورسی بکو و دلبر بس پار جانے مستر نزان دے گرے پاغ کوسو کی پورا قربان کا ولے کہ مباد بار دیگر نرسی بدی تمنا کہ دیشی چې دا زیدر تبیا چرتا ډو نصیب نش. دا عقیده د علماء دیوبند. تاسو پوه شئ دي زما عزیزانو جګړه د دې نه ده چې زه د پیغمبر شان د الله نه بعد او د ټول کائنات د پاسه د الله نه بعد او د ټول کائنات د پاسه په دغه ځای کې د رسول الله مقام دی. اوس دغه مقام دې څومره زما دې په خدای قسم وی چې دغه مقام جبريل تم معلوم نو والوا خور تعالی سټه تا د کبین چټه پیخه دې چې تا معلوم تا کوم ځای نه معلوم دا خدای نه بعد دا جبريل راغو جناب محمد رسول الله ته اورز مخامخ ناشته یو خو حدیث جبريل تپوسته کوي اخبرني عن الاسلام اخبرني عن احسان وغیرہ وغیرہ ورته وی داسې ورته ګوري ورته وی آفاقها گردیده ام مهر بوتان ورزیده ام. جبريل ورته تبل شي د حسن عائشہ رضی الله عنها د سور لسم سپوږمۍ د چاچا چې ليله البدر وای څورته وای ليله البدر سپوږمۍ پر خبره پدې کې سخانه کې تاسو خلق ما تکنزلی کړی او علم دی جلال کمیٹی نے اعلان نہیں کی تے ایک ہی تو ملوانے بن بیٹھے ہلال کمیٹی والے تا بیچارے بسکٹاں تے کیکاں تے پیسٹریاں کھانے تے لگے ہوندے نے انہاں نو کہ پتہ آسمان دے یا کتے ہمیشہ دو پارا سپوږمۍ خو غریبانو مور مړی پلار مړی ګوري پکلو کې روجه مغوی ساتي او میاشت مغوی ګوري ته اطلاع ولی نه دا کړي اطلاع چالو کيو شیخ را روان دی امسا ور سره دا د ډیپټي کمشنر بنگلې ترا سنتري ولور دے کاکا سک وې جمیاش ملي دلې گواهه تراغلم ها وې جمی وې نه مته اوس پدې تانه تورانګې
ایسے جو حسین السلام علیکم یاش ملی دلی ته ډیپټي کمشنر سره رابطه قائمه اب ورته ځ شیخ خزان لکار مګور اوس براته په ټلیفون وای چې حوالات کې واچو او ښه ما خو نه دلی دلی ها وای کچا تل د انصاف پلاس کې درکړه کچا تل د انصاف پلاس کې درکړه نو خپل خراو د بلس به برابر تنالدهم فداس منصف عشا چې د حق ته باطل ورته گزر کړي بدخواها او تسوک نیک نصیحت نه کا رحمان ستا په غم شریک دے کباور کې دستا سے انصاف یو سل پنځويشت یو سل دیرش یو سل اویا گوان دی جماعت تراش علماء ناستی گواہی والی فتوا ورکی سبا ستا سر ہو جائی کیا ہے 13.5 ہے 13.5 تو ہوئے نا ہوئے ساڑھا کے بگاڑ سے وچو ہو جاؤں 10 اندر کی بات زستاس رگونا ماستاس رگونا پیجن یو خان او نوکر خپلو کې په جګړه خان ډېر ووالو چې ویوالو لاړو په راپورټ وکړو چې زه د نوکر والم پولیس راوغوښتو نوکر ته وی چې ولې دی والو دا خان ورته وی خان خدای د انصاف په کرسۍ کې نولې د تانه بادشاہ تانه بادشاہ اگرچه په خوا به تانیدار د تانه بادشاہ اوس د علاقې سے 14 دلګانو په خلم بدلی دلاغه ته وای چې خزي چلی کمیس چشمه کرکل ټاټ پاټ چې افسر لور شي السلام علیکم جی او څوک معزز سره را تشریف یا تشریف وای جداله کیسه چونه کوم ډیر خلک د شریفانو بی عزتی کوي او د پولیس افسرانو دا تحقیق نه کوي چې دا د ګډې زوی دیکھو او کار څه کوي زمونږ د بالا مانه تانیدار بدل کړو یو دلا پسا ایسے اسپی تا چماوے مالجی آقا خوبی جی وہ تو بوسکی کا کمیز قراقل چشمے لگائے تھے بہت معزز آدمی تھا میں وہ تو دلہ ہے عورتوں کو چلاتا ہے دوز اور آپ نے تھانے دار کو اس کے سر پہ بدلا دیا 10:50 بجے میں داغے آرڈر پہ کینسل خبر ہم سے کولا ہاں چپ شئی مڑا فندم نشتا آسے دیوال تا ڈول کے ہوا خان نوکر اور تو وہی خان تو دے انصاف پہ کورسائے ناستے او دا چرتا پہ دنیا کی شوی دی چھ نوکر لگی شی خانے والے ویم والم زاو ظالم رپورٹم پماو آتانے دار ہوئی چھ واللہ دا خو جوڑ رشتیا ہوئی والم دے خان دے اور رپورٹ خان تے ہوئی چھ زرد دے نوکر نہ معافی ہوگا کنی اس تی جیل تا بہت لے گا او دیم والو دے غریب اور آلے رپورٹ تیم پا دو نو خان چھ پوشو جدا خوستانے دار را توران شو نو ورنزدے شو ورطوئی چھ بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو اور یا میں جانتا دننا کوٹا کې د ظالم هم والم زو معافیم در نه زغوار نه ماته وګورئ تاسو روزي او منځونه ماته معلوم دي تاسو څومره روزي نيسئ څومره منځونه کوي د شپې تراوله شیطانت له جمعات تراشي او سار فرض مانځه کې یو نه یي ټول دوپړای پسکای چې یو ډټ بټ پراته سار فرض مانځل نه راځي شرارت له جمعات تراشي بیا چې حافظ مدرولې هغه شیطانت وګورئ په دې جمعاتونو کې چې سالم رستو جوړ کړي بیا چې ولا پیسې ورکړي د دې ځای یو بزرګو ډېر نیک سړی زه ختم لتلم روجا وی چې خامخا راځي چې لاړم نو لوډ سپیکر ته ودرېدو ویل افیجی صاحب تاسو سلو لوټرو افیجی صاحب مال لاندې افیجی صاحب بزم چې پر اپاسه دماغه لړل تپل خو مې وکړ چت کور دې د میر دین جمعات شاه خو پټي باندې ور کړې نتیجې سیب لدی ادارس دیکھو غوري مړې چې یو سې دیریتا
मुला इधर आना यार, उन्हों भी देख जोड़ी तासो आगे तवई द हलवा और रोटाई चे मंस के हलवाई और लांदे बांधे थे रोटाई भी उन्हों भी देख। और मुला वाखला करना खुदा पास नगूरी स्कात चिवे शई आ तकसीमोल वाला गूटा पर जीप के प्राणी जी नीमे जीप की दी और नीमे रोबस नो गड़ गुंदी मुला गुरी अगला शल देर श्वर की चे शोर न पावे किधरे और चे स्पेरो गुंदी अगला ताने सलोरा नेवर के पास खुदा गुरी पदे बस्ता सुमड़ी बखले की दस्ता सुमड़ी पदे बखले की ब्या कोरला चे वजीर रावले और रोटाई तके अफसर रावले और रोटाई तके आगा इंतजाम दे मुगोरा और द जियारत पौरस ची मुला रावले कोरता उमड़ी पसे खत्म किया गया इंतजाम दे मुगोरा जुमात तचवर से मुला ओ मुला यो स्लोर मलवाने मुंह कौर के रागले दी स्लोर मलवाने माता उगोरई स्लोर मलवाने स्ता कोर तचिदर्शी पुजे वर्तवाचे या स्खा दराय वर्तवाचे द्री सिपारे पे हुए अवता ताने वाला वर्के और वर्तवे चे दादरे सिपारे मुंह पिलार पसे बखले दी आगन चला सर उचत की अगी पलमड़ी पस तंदर लगी दिली चस्ता पिलार पसे ओ शर्मे दलो ओ शर्मे दलिया कौमा ओ दिन शर्मो ओ इस्लाम शर्म स्तासु मरी ओम शर्मे दिली दी और ज्वंदी में ओम शर्मे दिली वाद के हो गो रही और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनलो वालाओ चिल्लूर वदवई अगर कम बेंडू न दी चिता सुना पातिश अकमे खवालाई दी चिता सुना पातिश अकमे डिमी दी चिता सुना पातिश जहेज वर सरत सवर के और दालक न साखले द सरदार कौनेन द लुरुआ दचे पैगंबर देवबंदी रसुल्ला नी मंदेन तू तो मनने ना बीबी फातिमे वाद संग शवे बबरा शड़ाईवा द चेलो द वजगनु जोड़ा शवेवा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पे वाचुला ची बची अदास्ता द वाद लुपटदा काली नौ द कजुर द पाणु यो द कड़ाई जोड़ इकड़े यवे वर्तप यो वकी वाचुला बलप बल के वर्ते बचिया दास्ता द वाद जेवरादी आओ माजिगर ठेमो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह द बीबी फातिमी निका पखपला द हजरत अली सराव तड़न पखपला सुन्नत तरीका दादा चिपलार बा द खपली लुर निका पखपला तड़ी कम पुख्तुन तड़ले ना कम सड़ी तड़ले ना तरस द लुर निकाय भी शैतानत ले दागवाड़म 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 चे द निका के मी प्लारे पटशी वही द लुर कार दे लक शर्म दे हनत खुदाए दे मुर्दार का هذا خاريانو خبره گچی لگی چې د سنت وخت راغی نو پټ شي او چې د شیطانت وخت نو ښکارا دی د بیبي فاطمه نکاح رسول الله په خپل وتر او جنکای ور سره کړی او ورته وی چې فاطمه د حضرت علی کور ته بوزي ما حضرت علی تپ عقد نکاح کے ورکڑا دای وادش سحر شو نو ولی مشتا نو کاڈو نشتا رسول اللہ منلو والو ستاسو د واد په کاډ د لکو د جنې د لاس تصویر وی د جنې لاس کې ناخن پالش لګېدلې ناخن پالش چې کوم خزو په نکونو لګېدلې وي نه او دس کېږي او نه غسل وزي ناخن پالش یو مستقل پلستر دی او دس کی چې نوک اوچ پاتې شي او دس نه کېږي غسل کی چې نوکان اوچ پاتې شي غسل نه وزي
رحمت بدر باندې څنګه وريږي چې ټوله خزې په بیا غسل کې ګرځي. الکه نکو نصر کولو کې څه چل دی؟ یعنی زه شیشه کایم د خلکو نکو نه دومره وګد کړی دمره وګد نکو د خزو سړی توب زده کوي شرافت زده کوي صحیح انسانان شي. زمون علما اسم اړیو حکومت چې راشي علما پکې بلیک لیست اړیو وای دا خطرناک زه خطرناک یم دا زما مرګري خطرناک دي راشي مونږ کم کار د خطرې کړي نم په یونیورسيټي کې بنگلا شتا نم جایگیر شتا نم بایسکوپ شتا نم دکانونه شتا نم کرایه شتا نم لارای شتا نم ټانګې شتا نزه خطرناک ملک ما وران کو چې کوم سړی پرون نو کرشي او نن بیا په یونیورسيټي کې بنگلا جوړه ک ملک هغه وران نه ک سرونه مخه دا وای د مرزان غوندي خبره کوي ملک هغه وران نه ک ما ملک وران کو د ملک خزانه چې چا تبا کړی ملک هغه وران نه ک دا زکات سسٹم چې او شروع ده زکات سسٹم وہی نذرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا دا رشوت ته د زکات نومي پیخه مونږ لرا کوي مونږ وایو چې زبلا تور اور پسې زارو کې یو مولا مانه تاسو کو په خبر وي مولانا صاحب دا سقات کیږي کنه کی مال پارام کې نه خپل دې ټپه شدا مړی اسیم خدای نه بخید دې ژوندو غریبانو کار ولې خراب دی دا مړی په دې بهله کې والکانو ما ته وګورئ تاسو په ایمان وایي چې 107 خو به پیژنې دا چې کمقل خو نه 107 سوک سپېړاو کې پولیس والا 107 کې سړی چالان ته یو سیر الوا او ور سره د دې لاوري استاد قتلمه دا نامه پاو 10 کالم د مالم کله کله مهرباني کوي یو سیر الوا او قتلمه دا تانیدار لورول چې دا 107 زما د پاره لګ د دې خپل دغه نه څه د FIR ډالر کاغه وکړه شنو زما په دا مخ چې ها په سیر الوا تازه د کې چې سو می چالان کړي نه بیړه دی نه غرق ما ته وګورئ نو دا د ټوله زندګۍ 302 دفعه چې در باندې لګېدلې دي دا بخالي ادیرو ته په یو سیر الواوړو باندې ختميږي د ټوله زندګۍ دا څنګه وای وکل انسان الزمناه طائره في عنقه وكل انسان الزمناه طائره في عنقه ار یو سړی تب خپل کاټ پس واړه کې ځوړلې د چې ورته وګوري که خو مرګرو تب आवाजو کې چې ها او مقرؤ کتابیا راشد اعظم کتاب وګورئ معاملہ میں برابر شو کما معاملہ خراب ونوي بلام اوتی کتابیا کاش چې دا شیخ مال اډورا کړلې شول نه دا د ټوله زندګۍ دفعات با په یو سیر الوا بد شي نه دي ډېر خشه دي هر وخت په خوا خیرات دے منکرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دشمنن خیرات دے منکرن جڑا ملا خیرات دا منکرے اس دا گردن کٹنا چاہیے جڑے ملے نے کیا ہے کہ خیرات نہیں گا دا زدہ کرن دے گڑگڑو نے انہی صحیح اور دا تاوا دے چرگوٹی کو دے سٹ کی بوٹو بات چوئے چے خیرات نشتا خیرات شتا طریقہ ازدہ کا خیرات یو خو خیرات د پاره مخصوص وقت نشته مخصوص ان د جمعې په شپه کې په بل به نه کې نه
این په سلوي ختمه به کې په بل به نه کې نه این په کال به کې په بل به نه کې نه کشپي کورزي کولاړې کروانې کبارانی کګلایوي واسته اورسه دو خیراتونه کوا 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 وې په پڅا خدایا ستا په نامه او ثواب زما د مور پلار پاروا زما د استاد پاروا د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پاروا دیکھو ګورئ وې غوث پاک نو نی من دے نے اسی غوث پاک نو نی من غوث پاک نو جڑا نی مندا خدا اس دا بیڑا تباہ کر اور جڑے لوگ غوث پاک نو خدایا تیری رضا واسطے من دین یا اللہ انہاں دا بیڑا پار کر تے جڑے پیٹ واسطے من دین انہاں دا بیڑا غرق کر غوث پاک اولیاء او هغه نه منه اولیاء خود خدای دوستان دي چې څوک خدای مني او دوستان نه مني خدای هم نه مني خو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خډیر لوی سره ما ته ګوري قافله کې روانو سبق تتلو مور ورته په دې گریوان کې اشرفای ګندلې وی چې بچیا چرته تکلیف راغی دا به بیا را پانی دی او دا به بیا په خپل کار راوړ په قافله ډاکا پرې وتا چې ډاکا پرې وتا دل چراغ ویل که سشته در سره دل ته مور راته سشه ګندلې ونه چر پرانیسته هغه اشرفای وی منکر والی نشوي وی ما ته مور ویلی چې سبق پسې خوځې خو چې دروغ نه وي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خداسي سره تاسو په ایمان وای چې دروغ نه وای وای نه جدا شه څنګه ده او جدا ډېر اعلی ډېر ښه ډېر اعلی او که تو کور توړه خلک مړ کېږي دې پسې خلک مړ کېږي دا مونږ د خدای قمقلی بس ټیلر اټیلم کی شیخ عبدالقادر جیلانی غند سړی توای عطا الله شاه بخاری دی الله غریق رحمت کی خبر اوري شیخ عبدالقادر جیلانی چې د وطن لاړو سبق پسې یو لس کاله پس راغې چراغ په کلی کې د کفر او د الحاد تیار جوړه د اسلام بیړې غر کوا یو لس کاله پس بیا د چې کوم اسلام په خپل کلی کې راوستو وې د اسلام ډوبه بیلای د یو لس کاله پس وېسته دا مونږ په مشوره کړې د بډای ډوبه بیړای وکنه د اسلام ډوبه بیړای وېسته دا بډای خو راوېسته یو غرزولا دومره لوی خبره نه ده لوی خبره ده چې شیخ عبدالقادر جیلانی د اسلام ډوبه شوی بیړای بیا راوېسته تاسو پوه شئ زما عزیزانو علماء دیوبند اولیاء نه مني زیارتونه نه مني تاسو راشي یو مولا خو ما ته وایي چې دی وایي چې زیارت ته مزي ادیروت او زیارت ته څنګه ځي السلام علیکم یا اهل دار قوم المؤمنین انا ان شاء الله بكم لاحقون دا سلام باچه چا دیره ته ورشه او بدرېږي قران به ولولې داغي په حق کې به د خدای نه مغفرت وغواړي او ځان ته به دعا وکړي په دې خبره پوه شئ دې نه څوک انکار کولی شي اولیاء او داسې ولی منل خو شرک دی چې چرګوټه یو سي بابا کوکر ګنته پتر دی کوکر ګنته پتر دی کوکر ګنته پتر دی دا خو شرک دی زکریا علیہ السلام کا اولاد ولی ورکوله او بزرگ ورکوله زکریا علیہ السلام خو پیغمبرونو خدای ته صلاوي چې زوی راکا خبره ده ما ته ګورئ ستړی شم ما ته ګورئ خدای د ټول کائنات مالک دی کنه دی ټول وای ټول کائنات مالک ټول کائنات خدای ته محتاج دي او خدای هیڅ ته محتاج نه دی پیغمبران د الله مقربین دي داغي غوندي هیڅوک نشتا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د ټولو انبیانو سردار دی
کم مقام چې رسول الله ته خدای ورکړي دا په خپل خدای کې هغه بل چاله نه دی ورکړي. خیال امراغی اولیاء را لاندې د ټوله دنیا اولیاء را جمع کا د صحابي د خپل خاورې ته نشي رسیدي. په دې خبره پوهیږي کوم سترګې چې په اسلام کې یو ځلې پر رسول الله لګیدلی صحابي دی داغه د خپل خاور ته ستاد د دنیا قطبان او اولیاء نشي رسیدي. اولیاء په خپل ځای کې منی، پیغمبر په خپل ځای کې منی، خدای په خپل ځای کې منی. دا بنه کې مونږ سره بالا مانای کې یو بزرګو هغه به کنزل ډېر کول. نو مریدانو به چې الله بابا جی نن ډېر په غوسه دی، خدای سره په جنگ، خدای سره په جنگ. خزو ورته لاله څه ولا یو څه چې مونږ ته نظر په بدو نشي، خدای سره څوک جنگ کولای شي. دا د دې جاهلانو عقیدې. څوک براشي جی دا د پلانی بابا نو سیده او تورجبه دی، تورجبه دی. کم بابا نو سه پلانی میاده خیال کوا ما دا کمیاده د پلانی بابا نو سیده نو زه د آدم علی السلام نو سیم د پیغمبر نو زما مرتبه دنه اوچته ده. راشي چې زه درته دواو تاسو خبري دعا خدای پاک گنجائش نه دی پرېخه. نحنو اقرب الیه من حبل الورید د مړی د دې شارګ نم درته ډیر نږدې. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. گنجائش نشته. هغه دعا چې تنه او ستا په حق کې زوکم هغه قبليږي چې تناسته او زم چې یا الله خاندان کی ته په ایمان یې چې دا دعا به خدای قبلې. دا پوریږي چې دا مولا صاحب چپلاسی توپ د پاره لکه خان بیماری په دعا کې خان نه جوړه ده چې خدای جوړ وي. دعا کې غټه سټه ده چې خدای زر راسي، لوی پیپل ده چې خدای راو ورځي، لوی سنډا ده چې زر راسملی. دا دعا کې الګای تاسو به ایمان وای چې په کوم جمعات کې سړی بیمار شي او په جمعات کې आवाज مکوي چې دعا وکړي چې پلانې خدای ژوندې کې نه مولا دا وایي چې خدای دې جوړ کړي. زکه چې تاسو د ملک د مليانو سره کم کرتوت کوي او کم کردارم ساتلې ده مولا بداوي چې دا بیمار دې خدای جوړ کړي. د مولا خستا په مرګ کې ګټه چې وعده درکړه په هغه ورځ جمعات کې مولا نهاره تیرې. په دې خار کې وګورئ چې کم کندي کې او مالت کې وعده د جمعات مليان نهاره تیرې او چې مړې پکې شوی د مليانو خېټه سر دی. نو مولا بوئی چې تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج، تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج، تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج. چې ستا قرآن شي زما کور آبادی تا ما سره لیندا سے ساتلې. نو ته کې یو سړی بیمارو امام پختن لراغه بجلی مړوان وسیته وی چې شکر دې چې بجلی مړوا. دا زما تاسو لا نور راغله دې راغله دې ختم چې نږدې نږدې دې کلره دې او ته خدای بندگان او ظالم قوم دا تاسو څه جوړ کړی په جمعات کې خدای راستی کستا د کور آبادې دوا کی چې زستا امام او سلوي خطر زما کور کې غوالنګي ستا په مرګ نو زبداوم چې تا دې خدای جوړ کی. الکه دومره کمقل خو بنی او به هم په ایمان باندې یا ستا مرګ زما کور کې غوالنګش نو زبداوم او چې ته ژوندې نو انې درک درک نه لګي نو زبداوم چې دې خدای جوړ کی. خدای بندگانو دا بلن علماء سره شروع کړي به داغه د عالم خدمت کوا دور دوب کوا امداد کوا چې مرشي ادا عرب خبره چې مرشو خلاص لا دلته صاحب درې ورځې په کټونو ناشته تاسو چرشي دعا به وکړي دې تلک سوچو کې دې دعا به وکړي. الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد.
خبر خلاص سړی اوچت شیلا شي کنه په دې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر کې تا دې مړی ته څووي یعنی مړی ته تا څووي تا مړی ته دواو نه کړه الله اکبر الله اکبر خدای ډېر لوی دی لا اله الا الله بل څوک نشته ولله الحمد خبر خلاص تا دې مړی ته څووي دا تاسو دواګانی تاسو وای په ایمان چې مړی په قبر کې ښکته کوي مړی تاسو پوهیږئ چې دې مړی ته څه ویل پکار دي په دې پوهیږئ پوهیږئ وای کاکا چې دې مړی ته څه ویل پکار تاسو پوه شئ خدای بندگان دومره نه پوهیږئ چې مړی په لاحت کې کېدی سبا ورته وي هغه ورځ یو مړی شوی سنډه عمره سامنې ودرې یو داسې مورې پردو خلکو قبر ته کوزوله مورې مړه وه 3 سنډاګان تمام خپلوانې بلرې ولاړو او پردو خلکو پاس نه ونیو ولاندې قبر ته کوزه دا ایمان در کې نشته دا غیرت در کې نشته چې ښځې پردي خلک قبرونو ته کوزوي مړی در کراو شي مولا پسې ګرځي چې راشه مولا دا زما مړی ولمبوه یعنی د خپل مړی پرده پردي سړی ته اوچته ستا پلار مړ دی تی ولې نه لمبې ستا رور مړ دی تی ولې نه لمبې ستا زوی مړ دی تی ولې نه لمبې مرداره تیکه شوه بیا ته تاسو یریږئ لرې ناست دی مولا ورته په سنبای کې ګوته وایي شرمېدلو تاسو بني ادم لنډ आवाज وکړي چې مولای نه مني مولا خطاب باندې رنگ عذابونه په دې ملک خدای نازل کړي دي رنگ یو عذاب در باندې د مولا په شکل کې نازل عذابونه ډیر یو عذاب در باندې د مولا په تراشه مړ یو شو مولانا صاحب څومره کفن راوړم زار ته سلويخ کړه وای کنه وای څومره وای سلويخ کړه ته وای چې سلويخ غزه په کوم کتاب کې لیکل دي کوم ځای اوس الته غیرت نیولې کوي چې سلويخ نه راوړم لګ راوړم نو به چومې نه شرمې دا مولا چرته اسنه چې کفن لند کی نو سلويخ راوړي مولا صاحب دا بس د پلاني جمعات مصلا د پلاني جمعات مصلا د پلاني جمعات مصلا د پلاني دا غوتای دا لفافه دا کسوړې دا پلانې اتان مان هری پھیری پکې زمو کوم جوړانی م پکې زماموشي پلاني استاد د درېګه د ټوټه پلاني استاد د درېګه جنازه بولاړي و درېګه الګره مسری ته خدای په سیلاب یوړې او ظالم قوم چې تاسو به پوېږئ کړه دا ضروري ده چې ماته مسلنی یا چولین زبا جنازه نه کوم خو چې پسبکه دا نور خلک ولاري زبا پسبکه ودرېږم کنه خبره خلاصه دی خو وګورئ مصلی نیکوم سخات تا خدای غرق کا ته خو غړای جوړه د خلکو کارونه ولې خراب دي دی خو وګورئ الکه مړ یو شو کفن نشتا پیسې نشتا مړ یو ضروری نشته ورانه سلويخ غزه پکې شتا نه پکې دیش غزه شتا نه پکې 15 غزه شتا سره مړ شو دا خپل کمیس او پرتوګ خپل ساده کفن دی او بمفت قبر به ولادت کلی خلکو کني مولای جنازه نه کوله به پیسې تو ورته ودرېګا او نیت یې وتړه کنور څنګه درځي سلور زل الله اکبر وایا سلام وګرځاو د مړي جنازه شو خبره خلاصه او صاحب مړ یو شو مړ به په ځای پروتي ټوله شپه به سړی ناتي چټای بلی کی پلاني ځته چټای چې سار شي دالکان به خوشي جی پلانې مړ دې پترې بچی چا جی پلانې مړ دې سچل دې مړ دې بس کوتی ته چاوا مړ دې کنه دا غرق شو نو بیا بدنګاوي صاحب وګو بلې بيو مې بيو دا سارب بيو او صاحب کړنګ بيو الکه ډېر خلک تاسو په ایمان وای دا ولار خلق او ناس خلق تاسو اړم به ما خام
چې څومره جنازې تاسو کړې دي تاسو دې ځکه نری غوندې درد پیدا شوی دی چې دې مړي سره به بیګاله څه چل کیږي وای په ایمان شوی دی نو جنازه یوم نه ده شوی د مړو بیړه غر کړه زور ته ولاړې ما زمانیتم بل سي چې شکر دې چې مړې زما غوالنګ شوا باقی د بخنه او نه بخنه سره دي زما څکار دې مړی ممتبا ژوندۍ ممتبا ودونه ممتبا مړی ممتبا زندگی مټوله تبا ودونه له خلق راوغړی کاډونه دي سبا غوبل ډونګي دي او کړنګ دي چې وې الکه ولی خدای دې قرآن کې پلاني وعده تللی چې سبلای پکې چولې و چې الله زره خلق راغلي الله زره خیره درته کوي نو سر دې د چرګانو چټوشه کار دې سده چې دا خلق راغواړي خو چا غریب باندې دا پیسې تقسیم کا کنه کار دې سده چا خوار غریب لور وعده دې خیرات ته غریب راغی جوګم زاتا نو دا سیملا کیونی سر منډه تاسو بارې د دروازې له دا تاسو خلک یو شرمې دلو دا تاسو ودونه دي دا تاسو خیراتونه دي را پاسې علماء دیوبند چې دي رسول الله نه مني اولیاء منام پاولیاو کې چرسخانه نه منم اولیاء منم اولیاو کې بنگخانه نه منم اولیاء منم پاولیاو دوپړایو باجی نه منم کپ دوپړو په باجو مړی بخله کیږي نو بیا د قران څه ضرورت ته خو چې چا کې مړی وشي مور او پلار قبر ته دوپړایو باجی بوزي ورته غغوي کړه دیکھو وګورئ اولیاء تاسو منئ کزه منم زه چې د ولی قبر ته ورشم قران ورته ویم او تا دوپړایو باجی او ډاله اغستی او جنډې دی اغستی او غړجی بنگ او پکې ګلونه ورچولی او سنیاسی پکې روان کړي څه چل دی د بابا ډاله روانه او شرمې دل زاولیا نه منم څوک چې ورته قران وای هغه نه مانی او څوک چې د اولیاء په قبرونو دوپړایو باجی غږی دا دوپړایو باجی دي چې عمر فاروق په आवाज واوریدا وګونو کې به ګوتې ورکه وی به دا आवाज چې چرته اوري کې ګالتم لعنت وری کالتم ننستعمل ټول کنجر خانه شوا وی سی آر تماشا دیو کا پخوا کو ریډیو بیا ټلویزیون شو بیا رنگین شو بیا اوس وی سی آر نن بیانوم پخ 21,000 روپے وی سی آر ځان لا خپل اغسته غریبان چې څوک ډېر سپیره ده په 300 روپے شپه راوړي او د دنیا د لپنګ زامن ولا راکې نه او ټول شپه په کور کې کوچرګان کینولی او وی سی آر پیګو او شرمې دلو نور به پڅ شرمې گئی لمنه خم په سټ کې ټومبلې دي ارسم باد وهینو نور به پڅ شرمې دروازه کړکای نه خو دې زنانه دی او په بیٹک کې دی وی سی آر لا لپنګان او لچګان راوستي وا شرمې دلو نور به پڅ شرمې حکومت ټي وی سټیشن په صدر کې جوړ کړو افتتاح له مونږ هم تلی اوس جشن خیبر لګیدل ده میټینګونه پکېږي چې محفل قرات پکې کو و شرمې دلو جشن خیبر خو دمخانه ده نو تاسو به محفل قرات پکې څنګه کو دار شي ابتدا تاسو په قران کوي کله شراب دکان جوړ شي قران پکې ختم کوي کله دمتوبین پکې قران وایي و شرمې دلو په جشن خیبر کې د قران څخه کار د اسلام دا دی چې په دې ملک راغی کې دا د را روان دی ای وزیر تله د قبایلو ته قبایلو ته چیرونو کې اسلام آغاز قبایلو نه وکي
نو قبایلم زخپله قبایلی مخو ارمان دی نو هغه ته چې وا قربان دې شو قربان. تاسو فکر مکه اسلام آغاز قبایلو نه وکي او چې وا قربان دې شو زور پسې ورغه. مال تاسو هغه شرمېدلی نه چې پوخ سړکم په کلی کې جوړ شو او څو وخت تاسو ولیدو نو چې ورکو باسو کېړې جمعه تا قربان یې اباسو کېړې جمعه تا قربان شرمېدل. تاسو هغه نه د اسلام آغاز به د قبایلو نه کیږي یعنی تر اوسه پورې د اسلام آغاز اډو شوی نه دی. نو زما عزیزانو خپه نشئ خپه نشئ. مونږ خو وای ما پتا پسې د سپینې جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې هیڅ اثر دې په سنگین خاطرونه شو که هر سو میں مسلے در پسې لنګړې ته په عشق علما دروغ جن بولا ته په عشق علما دروغ جن بولا که یو بل هم حسما غوند ملنګړې دا دې سوک تر څنګه ناشتي نه پويګم چې خبر د رحمان سره په جنگړې. مونږ خو تاسو د پاره جامې رنگ کړې دي او در تراوتی. عزیزانو علماء دیوبند بے داغه خلق دي. تاریخ وګورئ ټول عمر د دین د پاره پس قربانه صرف نه کړې. زمون کمرونه چې د ذاتی مفادو د پاره څه وای خدای دې ورته هدایت وکړي. اغاغي چې څه وای مونږ لا ما څه وینا چل راځي هو نه زما جبه سره زیب نه کوي. زم تو تیر آزما او هم جگر آزما تو تیر آزما او هم جگر آزما. نو زما عزیزانو نن جلسه تاسو ډېر سکون سره واورېده او ډېر په شوق ولاړم یې ناستم یې یخنیب ده. ما سره هیڅ نشته سوا د دینا چې خدای دې تاسو ټولو ته اجر عظیم دی. او زما عزیزان دا زمون ملک دی. علما پاکستان په دین آباد غواړي